رحمت الله نبیل د سولې په اړه د افغان حکومت دسیسه او هڅه رسوا کړه. د چې رحمت الله نبیل د سولې په اړه پر حکومت څنګه انتقاد کړی دی دلته له موږ سره په دې ویډیو کې کتلی شئ. درنو لیدونکو مینهوالو السلام علیکم، وخت مو بخیر. رحمت الله نبیل وایي حکومت په لوی لاس د سولې پروسه ځنډوي. افغان حکومت په لوی لاس هڅه کوي د سولې پروسه اوږده شي او بین الافغاني خبرې وځنډیږي. د افغانستان د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل وایي حکومت د سولې اړوند ضد او نقیضې څرګندونې کوي، پر ژمنو عمل نه کوي او په لوی لاس غواړي دغه پروسه وځنډیږي. د نبیل په وینا طالبان هم په دې لټه کې دي چې پروسه وغځیږي او جګړې ته ادامه پیدا کړي. د ملي امنیت پخوانی رئیس وایي چې د افغانستان په سولې کې بهرنیان مداخله کوي، نو ځکه هیڅ لوري هم د جګړې د پای او سولې د راتګ لپاره د پام وړ عملي ګام نه اوچتوي. دی زیاتوي چې حکومت د امریکا په ټاکنو کې د ټرمپ د ناکامېدو په هیله دی او تمه لري چې د امریکا نوی ولسمشر به د طالبانو په اړه بیل دریز ولري. نوموړی وایي ټرمپ طالبانو ته په سیمه کې ډېر اهمیت ورکړ، دغه ډله زیان ځان پیاوړی بولي چې له همدې عمله د سولې په پروسه کې شرطونه ایږدي او د دې هر څه بیه عام افغانان ورکوي او د جګړې اصلي بوج د دوی پر اوږو دی. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.